अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद तनवीर और आप देख रहे हैं अमाल न्यूज़ जी। इस वक्त हम मौजूद है फर्नीचर मार्केट दीर में और यहां पर आपको बताएंगे कि किस तरह ये फर्नीचर बनते हैं और इसके अलावा हम ये भी बताएंगे कि इसकी कितनी वैरायटी बनते हैं, कितनी किस्म के मतलब लकड़ी किस तरह की इस्तेमाल होते हैं, कितने टाइम में एक सेट बनता है। तो इन सब सवाल के जवाब हम जानेंगे। यहाँ पर हमारे साथ कुछ लोग भी मौजूद है, हम उनसे भी जानेंगे जी। इस वक्त हमारे साथ ज़िया फर्नीचर हाउस के ऑनर मौजूद हैं, हम इनसे गुफ्तगु करेंगे कि किस तरह हम जो तमाम सवाल हमने पहले बताए उनके जवाब जानेंगे। ज़िया दरा तू आया चे द फर्नीचर चिकम दे द रोग द कमरे सिट चिकमी पदे किलावल से शामिल اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم پدی کی خوبا زمو سرا ڈبل بیڈ وی سنگار میزی و سرا او سوفا سیٹی او ٹیبل سیٹی سوگو سوا ڈروپ کا فلور مارے واڑی سوگو سو کیس گوڑی خوب بس خلق پل کمرے تے گوری وغا شان چائس تے گوری وغا شان تے جکم دے بے مگلا ڈر رہا کئی کنا دے ٹول کمرے سیٹ جکم دے لگا سم تا سویر د پسم رو وقت تیاری گی لکر چسا سرکم وچ لرگے پروتی داغی او یوشین لرگی دا والد وچ لرگی پوی دکی سم دوران سم ٹیمپ کی لگی پدی کې خو زمونږ سره چې کوم دی څوک سیټ وغواړي د 80,000 نه والا تر د 600,000 روپو پورې زمونږ سره سیټ دی، ډیزاین دی مختلف پدی کې چې دا کم زمونږ سره ارزان سیټ دی نو دا تقریبا ټیم زمونږ نه 20-25 ورځې اخلي، بیا چې سي درمیانه حال سیټ نو مونږ 40-45 دینه اخلو، بیا زمونږ سره کم دی بیډ ریسنګ ټیبل پوره سیټ چې کم دی دا راځي په 2,90,000 روپۍ باندې، بیډ سنگار میز راځي په 1,50,000 روپۍ، دا لرګي مختلف بس لرګي نه د کاروینګ پوری خبره ده پدی کې چې کم دی نو د کوالټۍ خبره ده، لکه پدی کې کار درمیانه شوی دی پدی بلکې هیوی شوی، بیډ ریسنګ ټیبل په 75,000 روپۍ دی دا پکې بیا تقریبا زمونږ سره چې کوم دی نو په 1,10,000 روپۍ باندې بیډ ریسنګ ټیبل دی، دا هم پکې بیا دسې د 1,00,000 روپو پورې دی بیډ ریسنګ، نو دا مختلف دغه دی. خو په دې کې زیاتره خلک چې کوم دی غوز پسې راځي، غوز ډېر چایسي او غوز ښه بهترین مضبوط لرګی دی، دا نور لرګي دي خو دا داسې لوکل غونتې کې دي، بل دار پیدارتوب یې دومره نه په فرنیچر کې، غوز چې کوم دی نو بهترین شیز دی په دیار وغیرہ دا کم لرگی چی دی دیار بس سوگ دیسی چایز کی پاڈر باندی چی را مولا دیار نکار وکی نو آڈر خمگر قسم لرگی نکو خود که بهترین شه و مضبوط شه او پایدار شه جی کم دی دا غوز دی نرخونی کسی پر اخوی لکا قیمت کسی دیسی دی چی زمونگا خو غوز لرگی چی اخلو نو مونگ تا پوٹ پا 1,400 پا 1,500 روپی پی پوٹ میلویگی او دیار چی کم دی لوکل لگا 12-13 روپی پوٹ دی و دا کوستان لرگی پا 18-2,000 روپی باندی پوٹ دی لکه سومرم چې څوک راځي او چای اسکی نو غوس چای اسکی نو دا پر لرګو باندې پابندی مند نن سبا نو دا راتل راوړو کیسم را مسله یې غنی دا خو بس سرکار ته مونږ را دی جمهوریت کو ټیکس پی جمع کو او 120-110 روپۍ مونږ سرکار ته پی فوټ جمع کو نو دا غي مطابق چې کم دین مونږ ته غو پرمټ را کی دا غي به وجود بیا مونږ خپل سپلای خپل مارکیټ ته وکړو نو فدی باندې مونږ ته هیڅ قسم مشکل او صفه باندې نشته. شکریا مخکې مرګری سره خبرې وکړې، هغه مونږ ته راټول قیمتونه ویل، دغه ویل خو مختلف ډیزاین نه دي کنه، دې ډیزاینونو په لیول باندې دره قیمت بدل وی کنه، دا صرف د لرګي په لحاظ سره. بسم الله الرحمن الرحیم. زمون چې ډیر کې څومره فرنیچر جوړیږي هغه ټول لغوس نه جوړیږي، د دې لرګي چې کم دی غزم لګي لوکل لرګي هم پکې لګي، دې چې کم دی مونږ هاي لرګي لګو، هغه بله دا خبره چې زمونږ کسٹمر چې کم دی د ډېر لرې لرې ځګي ته مونږ سپلای نه کوو، د دې نه کراچۍ ته دې نه سپلای نه کوو، کابل ته ځي د دې نه، پېښور ته دې نه ځي، لکه دا سو چې د اعتماد خبره ده، د کاروبار د لرګي چې کم دی د هغې د مضبوطیا خبره ده جی. اچھا نو تاسو ما خبره وکړه کنه چې لکه دا ډیزاین دی، لیکن مختلف ډیزاین نه دي، ادي دا پرایس چې کوم دی قیمت دا د دې په دغه باندې مختلف وي، د دې ډیزاین د وجې نه یا د لرګي د وجې نه سیب لرګي خو یو لګي، خو د سیس کوالټي خبره ده، د ډیزاین خبره ده، چې کله ډیزاین دا یو سیس باندې کاروینګس کم شوی دا غي رټم کم وي، او بل په کم سیس باندې زیات کاروینګ شوی دا غي چې کم دی رټم بڑا زیات وي، نو هغه وجه دا کېدې چې لرګي یو لګي خو کاریګری به کې باغې باندې ټایم خرج کیږي، باغی بن چکم دے خرچہ سیوا راځي نو پتہ کوجه چکم دے داګه فرایس سیوا ای نو درا تو ای چلے تسر لو کوالٹی کی چکم مطلب کوالٹی می مطلب نه لکه قیمت باندې فرایس باندې لو پرایس پہ کی کم یو دی او ہائی فرایس تسر سومره لگا لمیٹ سومره دے زمو سره چکم دے لو لمیٹ چکم دے 15,000 روپو نه وال تر 3,500,000 روپو پوری زمو سره بیٹ پہ کی ملاوی گی ہے وی داسی ملاوی گی لاند پہ کی زمو سره چکم دے 15,000 روپو ملاوی نه چلے کہ سړے روغ د کمرے سیټ اخلی مطلب جی کی بیٹ شو سوفی شو سائیڈ پورا سیټ چکم اغه پرایس لکه ټوټل په یو کمره باندې سونه خرچه راځي، لکه لو سونه سٹارټیږي او بیا های سمره لو پکې 25,000 پورې مراد لشي، د لو پکې دا غینه بره پکې بیا 7,500,000-8,900,000 روپې کې سټ رات لشي، دینه پورته پکې نه د دینه پکې بره مراد لشي، خو لکه داسې چې نن سبا سمره کیپسيټي رنده 9,00,000 پورې ده 9,00,000 10,11 پورې ملا
ملاویږي خو هغه داسې چې زمونږ د علاقې لږې کمزوري دي نو په دغه وجه چې کوم دی څوک د 5-6 لک روپو نه بره نشي تللی جی. ډېر مهرباني، شکریہ، مهرباني.